درنو لیدونکو السلام علیکم. د افغانستان اسلامي امارت د فرهنګي کمیسیون مرستیال احمد الله وثیق پر خپل رسمي ټوئیټر پاڼه خبر ورکړی او ویلي دی چې هیواد کې به ټوله راکړه ورکړه په افغانیو کیږي. نوموړي ویلي دا خبر هیڅ حقیقت نه لري چې غټه سوداګري به په پاکستاني کرنسي کیږي. نوموړي زیاته کړې هیڅ کله به داسې پریکړه ونه شي چې زموږ د هیواد د مادي او معنوي منافعو په زیان او ضرر وي. بلخوا د ډالر ارزښت لوړېدل مرکزی بانک وایي ټولې حوالې دي د په افغانۍ سره وشي. وروسته له هغه چې په بازار کې ډالر کم او ارزښت لوړ شو، اوس د مرکزی بانک یوې سرچینې رویټرز خبري اژانس ته ویلي چې په افغانستان کې خصوصي بانکونو ته امر کړی چې ټولې حوالې دي پر افغانۍ باندې وکړي. دا پریکړه داسې مهال کیږي چې هیوادوال په سوداګریزه راکړه ورکړه کې پر پاکستاني کلداره توندې نیوکې کوي او له افغانستان اسلامي امارت څخه غواړي چې خپله ملي کرنسي جبري کړي. بلخوا ډونالډ ټرمپ وایي جو بایډن امریکا وشرموله او طالبانو ته یې تسلیم کړه. له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو له وتلو وروسته پر ولسمشر جو بایډن د پخواني سخت دریځي ولسمشر ډونالډ ټرمپ پر لپسې نیوکې ورځ تر بلې ډیریږي. نوموړي تازه په نیویارک کې یوې غونډې ته ویلي جو بایډن نړۍ ته امریکا وشرموله او له افغانستانه د ځواکونو وتل کوم بهیر چې ترسره شو دا وتل نه بلکې په وینا یې یو مخ طالبانو ته تسلیمیدل و. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو طرفه لیدلی وي. کومه دغه ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ د سره او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.